السلام علیکم ویور نن با تاسو په دې کمپیوټر کې د کمپیوټر نه علاوه د گیم ټپس او مې زده کړې دا به دوی څنګه بای پاس کوي او دینامو څنګه هیز رایټ بیک کم آن نستر وی گیوینګ یو ایوریثینګ یو وانټ ڈونټ ایون تھینک اباؤٹ اٹ I'll do it. Okay. Get in there. Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Pay attention. Hello. Nachikala taso da save game download ke awalla us da game namak ke razam taso da game status show ko ma chira da game status the. No, da ta barashim game ta. گیم کے ماں اور کو دیتا گیم سٹیٹس دار گیم سٹیٹس گورم چی دا سونا شیوی دی او سونا نیر شیوی دا گیم دی وقتی زیرو شیوی ری لکھ دے کی چا مشنو نیر کڑے او ارس دا زیرو زیرو دی بلکل زیرو گیم دی دا گیم بلکل اثر دی دا منگا 100% سنگ رشو رسو او دا بطول مشنو نیر منگ سنگ پاس کو دا دیر پارا پا ڈسکرپشن کی مایو لنک ورکڑے ری او منگ ڈاؤنلوڈ کو او بگ منگا بھی کو سنگا نورا دا چے دا وہ گو رو تاسو پا ڈسکرپشن کی دا لنک دا پاسا کلک کے نو تاسو با تاسی قسم کی ڈاؤنلوڈ را شی دیر پاسا با کلک کے نو دا دی دا چکل ڈاؤنلوڈ شی نو تاسو دا ستاسو گیم جی ٹی ایف 5 چکم دی دا 100% کمپلیٹ شی دا ڈاؤنلوڈ دیر پاس ما کلک کو دب ڈاؤنلوڈ کے او آلتا ہے بے ایکسٹریٹ کیا چکلہ دا ڈاؤنلوڈ شی ندینا مخی گورو چی سکی یہ چکلہ تاسو دا سیو گیم ڈاؤنلوڈ کے او دا لنبی گیم چلے یا لنبی میشن بائی پاس کبھے نو دیر پاس برائر کلک کے دا ما ایکسٹریٹ خیر کو یا اس مور کو دلتا دیکھ چی دی دا دو فائلن دی دا فائلن بزر کافی کما کافی مور کو دلتا او مای کمپیوٹر پراپرٹیز تبرا شم دلتا دا مای کمپیوٹر تبرا شم سی تبرا شم پس سی کے بچے دی دلتا آل فائل کم سی کے با ویو تبرا شم ویو کے با ہیڈن فائل ورکم چکل ہیڈن فائل ما ورکو دلتا با پروگرام ڈیٹا دا با ہیڈن وی دا بتا سو پروگرام ڈیٹا ترا شے پروگرام ڈیٹا کے بعد تاسو سوشل کلب تراش ہے سوشل کلب کے بعد آر ایڈی تراش ہے آر ایڈی کے بعد جو منی فولڈر کے دا تاسو پیسٹ کے چکلے دا تاسو پیسٹ کے جو منی اور دویں فولڈر کے بعد تاسو پیسٹ کے نو چی بے تاسو دوبارہ گیم لگوے نو تاسو تبا جو منی گیم چیدی دا بائی پاس شیوی بھی نو سادہ چی دا گیم چکو چی دا سنگا شیوی دی یا نیری شیوی دارا ما جوٹی فائف اور لنچرو لگو پتی دین علاوہ بتا سو نور موڈوں انشاءاللہ پا دی چینل کی زدکے وے لار جی ڈے فائف دے وقت کی اولا گی دو گورو چی زمانگا اڑن بنی گیم اڑن بے فس میسن چی کمو آغا پورا شوی دی اکو نیری پورا شوی سو نکم دینا سٹارٹ کی گی اکثر خلق پر اڑنبنی گیم کے چیدی دی زیاد چرے وقت پر کواری یا کی گی نا دا دین علاوہ پا جی ڈے فائب کے چکم دا اڑنبی سکرین رازی دا جنے دا دی تصور چینج کولو طریقہ اما پا دی بلے ویڈو کے وکڑے را آغام تاسو کتے شاید چیرے دا دی جنے تصور با سنگل چینج کو پا کم طریقہ بے چینج کو اما مکمل ڈیٹیل سر دا ساوٹ فیر وکڑے دی آغا طریقہ میں خوری آغا تاسو ہو نوستا سوکتر چی زمانگا چکم نمبنی سٹیج براتلو او ساغذہ کے نرازی او دی بل جیترا کشی ویرے دی بل جیترا کشی مطلب دا گیم منگ 100% کمپلیٹ کو او دی چکم سٹیج تا سکول وارے اپا کتا سکولی شے پکے لدین مخ کی منگا چکم گیم چکو ناغا 0% شیو او چکل تا سو دا غاسیو 100% گیم فائل نو روا چاوے آر ایل ڈی فولڈر تا او بیدل تا منگ دا گیم سٹیٹس ہو گورو ندل تا با منگ دا اوخی چرا منگ سونا مشنو کری دی او تا سو دلتا گورو بیکل مکمل ٹول دلتا فل خی گیم
100% چک لیست ګورو دا بالکل 100% شویلې مطلب دا چې دې کې سونه گیمونه او سونه مشنونه او ټول من کمپلیټ کړو او تاسو د خپل خوخي ارزه ته ار یو مشن ته واپس مطلب شي پکې نو دا وا دا سیو گیم رومبي فرست گیم نه والا ته تر اخر گیم پورې دا به مونږه سیو کول څنګه دا ټول طریقې تاسو زده کې دې ویډیو کتلو ډېر ډېر مهرباني. Thank you for watching. Allah Hafiz.